سلامونه ملګرو، امید ده چې تاسو به ټول روغ او جوړ وئ. نن غواړم په دې ویډیو کې تاسو سره سټوډنټ رجسټریشن فارم یعنی د زده کوونکو لپاره رجسټریشن فارم یا د نوم لیکنې فارم او ډیټابیس غواړم در سره شریک کړم په ام اس اکسېل کې. څنګه کولای شئ چې دغه په زړه پورې د فارم او همدارنګه ډیټابیس په اسانه سره بغیر له وی وی یا نورو کوډونو څخه جوړ کړئ. تاسو یوازې په دې کې له څو فارمټونو او همدارنګه له څو کوډونو څخه استفاده وکړئ. موږ درې دلته بټن ورته کریټ کړی دی، ډیټابیس ته سیو او ډیلیټ. که چیرته موږ په دې باندې کلیک وکړو، موږ به د ډیټابیس من پیج ته څنګه کړي صفحې ته داخل کړي. که واپس په انټری فارم باندې کلیک وکړئ، موږ واپس راوړي انټری فارم ته. د سیو بټن په ذریعه باندې به زموږ ریکارډ ثبتېږي. دلته زه څو انټری کوم. احمد الله علی 2009 کابل. بیا به تاسو په سیو باندې کلیک وکړئ، نو رسماً به زموږ ریکارډ او زموږ ډیټا به په ډیټابیس کې ثبت شوي. دلته احمد الله دلته موږ لیکلی دی، د علي زوی دی، مثلا دا نمبر دی، ټول ډیټا موږ سره دلته ثبت شوله. که تاسو دلته ووینئ، نو که چیرته غواړئ چې واپس بله انټري ورته وکړئ، په طریقه باندې تاسو انټري کولی شئ. که چیرته تاسو مثلا دلته ولیکل علي او د احمد زوی دی، د انټري غلطه وه، ډیلیټ بټن باندې تاسو کلیک وکړئ، زموږ انټري به رسما ډیلیټ شي. اوس زه راځم دلته په دې ویډیو کې غواړم تاسو سره د عملي درس شریک کړم. لومړی به تاسو راشئ دلته په دې ځای کې به تاسو په دې جام باندې کلیک وکړئ او د دې نام به څنګه کړئ، رینیم کړئ. دلته زه ورته لیکم انټري فارم. زه غواړم انټري فارم ډیزاین کړم. دلته راځم. لومړی په انټري فارم کې موږ باید نومونه ذکر کړو، پکې لکه فرض مثال نیم یو سیل تاسو پرېږدئ او فادر نیم تاسو به یو سیل، دوهم او دریم سیل کې تاسو بیا واپس نور انټري ورته وکړئ فارم کې. دلته ولیکئ ورته ډیټ اف برث، وروسته به تاسو اډرس ولیکئ یا فاته. کله مو چې دا ولیکل ټول انتخاب کړئ، د دې ټیکسټ سایز هم باید تاسو 12 انتخاب کړئ، دا بولډ هم کړئ. وروسته به تاسو په دې کې لږ تغییرات راولئ، دا سیلونه یې غټ کړئ. لنډه طریقه د سیلونو د غټولو لپاره به تاسو دلته کلیک وکړئ، کنټرول بټن به ونیسئ او په دې ځای کې به تاسو کلیک وکړئ. تاسو په دې کې څنګه تغییرات راولئ، په یو ځل باندې کولی شئ چې په دواړو سیلونو کې تغییرات راولئ. او په دې لپاره به تاسو بیا دغه یو سیل هم انتخاب کړئ، کنټرول بټن به ونیسئ او دغه سیل به تاسو انتخاب کړئ. د دې به دغه پراخوالی څنګه کړئ، کم کړئ، کوچنی به یې کړئ. دا یې شارټ کټ او لنډه طریقه ده. او د دې په مابین کې چې کوم یو سیل پاتې دی، بیا به تاسو کنټرول بټن ونیسئ، ټول به تاسو انتخاب کړئ. وروسته په دې کې تاسو څنګه کړئ، تغییرات راولئ، دا کوچني کړئ، ستاسو د وخت راضایع کېدو څخه به مخنیوی شوی په دې کې. زه غواړم په دې باندې لږ څه نور شیان هم اپلای کړم. لومړی به تاسو دغه ساحه تر دې ځایه پورې څنګه کړئ، مارج ان سنټر کړئ. پاس زه دلته نوشته کوم ډیټابیس، تاسو د ټول انتخاب کړئ. که به د دې نه وروسته تاسو اوس به تاسو ټول هغه سیلونه چې تاسو انټري پکې کوئ، د کنټرول بټن په ذریعه باندې څنګه کړئ، ټول انتخاب کړئ. شي کنډیشنل فارمیټینګ ته په نیو رول باندې به تاسو کلیک وکړئ او دوهم نمبر به تاسو انتخاب کړئ فارمټ اونلی سیل دیټ کنټین. که چیرته زموږ په دې خانې مطلب یعنی بلانکس خالي وي، نو په دې باندې بیا موږ ته کوم قسم ته رنګ اپلای شي، تاسو پیل ته راشئ. په پیل کې زه دغه انتخابوم ورته، دغه رنګ د بیا په اپلای کېږي. که چیرته موږ څه پکې نوشته کړي نه وو، تاسو اوکې ووهئ او په دې ځای کې به تاسو بیا اوکې ووهئ. بیا راځم واپس کنډیشنل فارمیټینګ ته، نیو رول په اپلای کوم، دوهم نمبر تاسو انتخاب کړئ ورته. که چیرته موږ څه پکې نوشته کړل، فارمټ ته به تاسو راشئ، نو بیا د موږ ته سپین یعنی وایټ کلر واخلي او بډر دې په دې باندې موږ ته څنګه شي، اپلای شي. اوکې، او تاسو دا اوکې ووهئ. یو بل څه زه فارمولا په دې باندې یو فارمولا هم اپلای کوم په دې ځای کې. مثلا مساوي کېږي اف که چیرته دغه سیل خالی و، نو ماته د پکې سټار علامت نمبر راځي او که ماته د پکې یو راځي. براکټ کلوز کړئ، انټر ووهئ.
دا انتخاب کړئ دې ته به سور رنګ انتخاب کړئ بیا او سنټر ته هم برابر کړئ واپس به راشئ کنډیشنل فارمیټینګ ته تاسو په نیو رول باندې کلیک وکړئ دلته لومړی انتخاب شوی د تاسو اوس ورته دلته لاندې فارمټ سټایل په دې باندې کلیک وکړئ لاندې آیکن سیټس په دې باندې بیا کلیک وکړئ تاسو به دلته ورته بیا دغه صحیح علامت نمبر انتخاب کړئ په دې ځای کې به تاسو هم دا صحیح علامت نمبر ورته انتخاب کړئ دلته ولیو قیمت لیکلی موږ دلته فرمولا کې یو عدد ورکړی او تاسو به یو دلته ولیکئ او لاندې به ورته 0 ولیکئ زموږ هغه فرمولا په دې ځای کې څنګه شوله اپلای شوله اوس به تاسو کنټرول سی بټن تاسو ووهئ دا به کپي کړئ ټول هغه ځایونه چې تاسو غواړئ چې دا پکې په اپلای کړئ هغه کنټرول وی فیسټ زموږ فرمولا په ټولو سیلونو کې څنګه شوله اپلای شوله راشئ واپس او آل بډر به تاسو څنګه کړئ په دې باندې اپلای کړئ انزرټ ته راځم په انزرټ کې یو شیپ راخلم دا شیپ زموږ لپاره ضروری دی تاسو اوس راشئ شیفټ افیکټ باندې لاندې بول باندې کلیک وکړئ او تاسو ورته دغه یو انتخاب کړئ رنګ مو چې هر څه کوم رنګ ورته انتخابوه هغه ستاسو خپله خوښه ده مثلا که دغه رنګ مو ورته انتخابوه ستاسو خوښه ده که یا کوم بل رنګ تیز رنګ مو ورته انتخابوه دا ستاسو خوښه ده په دې باندې تاسو بیا کلیک وکړئ ایډیټ ټیکسټ ته به راشئ دلته زه ورته لیکم ډیټابیس کنټرول A کنټرول B کنټرول E سنټر ته له دې څخه به مونږ د کنټرول D پر ذریعه باندې یو کاپي واخلو ډیټا اوس زه غواړم په دې کې څه نه څه انټري پکې وکړم احمد الله ولی د کلاس لپاره به تاسو راشئ ډیټا ولیډیشن باندې به کلیک وکړئ ټولګي پکې تاسو دلته یو لیست برابر کړئ ټولګیو دپاره زه لیکم لسم ټولګی کما یولا دولسم تاسو اوس بیا په دې باندې کلیک وکړئ ټولګی ورته انتخاب کړئ لسم جنډر دپاره به تاسو ډیټا ولیډیشن ته راشئ په دې باندې به کلیک وکړئ لیست لیکم ورته میل کما فیمیل ډیټا بر دپاره زه یو فرمولا اپلای کوم په دې ځای کې مساوي کېږي اف که چېرته مثلا کو سټارټ دغه ځای مساوي شو یعنی که خالی و کاما ماته بیا ټوډے ډیټا که چې موږ څه پکې نوشته کړل د نن ورځې تاریخ د مطلب ماته پکې ذکر شي انټر د تاریخ دپاره به تاسو فارمټ تغییر کړئ هم ته راشئ دغه انتخاب کړئ ورته کنټرول یو بټن به ووهئ تاسو او ډیټ ته به راشئ په ډیټ کې به دغه لنډ شارټ کټ تاریخ ورته انتخاب کړم د وین د ګروپ دپاره به موږ بیا ډیټا ته راشو په ډیټا کې به په ډیټا ولیډیشن باندې کلیک وکړو لیست زه لیکم ورته A کما او بیا ورته A پلس کم اوکې کړئ موږ د وینې د ګروپ دپاره هم لیست برابر کړو ورته د ښوونځیو د نمونو دپاره ډیټا ولیډیشن ته واپس بیا راشئ سیم پروسیجر مخته یوسئ لیست انتخاب کړئ زه ورته لیکم رحمان بابا او تاسو نور نمونه هم پکې ذکر کولی شئ خوشحال خان د موبایل شماره د کاست دپاره زه دلته پکې انزرټوم ادرس یې کوم ځای دی خوست دی خوست ډیټا مو انزرټ کړه پکې اوس به تاسو د دې ټول هیډینګ څنګه کړئ دا راکافي کړئ کنټرول سی کافي او بیا به تاسو ډیټابیس شیټ ته راشئ په دې ځای کې کلیک وکړئ کنټرول آر پی به ووهئ تاسو ولیو او ترانسپوز باندې کلیک وکړئ بیا پاس انټري فرم ته راشئ دا ټول د کنټرول بټن په ذریعه باندې انتخاب کړئ والیوز انتخاب کړئ ترانسپوز او دا ټوله ډیټا سنټر ته هم برابرو اوکې تاسو به بولډ هم کړئ وروسته به تاسو همدغه
ټول څنګه کړئ کنټرول سی کاپی به کړئ انټي پرم ته براشي دلته په دې ځای کې زه کلیک کوم کنټرول الټ په ذریعہ باندې څنګه کوم دغه والیو او دا به تاسو اوکې کړئ دلته اوس غواړم له دغه ډیټا سره د لینک ورکړم په دې خاطر باندې چې موږ د دې ترمن لینک برابر کړو مساوي علامت نمبر به تاسو وهي دلته به کلیک وکړئ ټوله پروسه به په همدې شکل باندې مخته یوسئ ټوله پروسه مساوي او د سل به تاسو انتخابوي انټر وهي خلاص موږ ډیټا ته لینک ورکړو اوس به موږ د دې په مانس کې یو میکرو څنګه کړو میکرو به څنګه کړو آیاره به کړو تاسو راشئ اوس ډیولپر ټاب ته که تاسو په کمپیوټر کې موجود نه و تاسو بیا فایل ته راشئ په فایل کې په آپشن باندې کلیک وکړئ وروسته به تاسو کسټمایز ریبون باندې کلیک وکړئ دا زموږ ډیولپر اف دی اپ نه بلکې ټاب دی تاسو اوس وکړئ وهي زما په کمپیوټر کې فعال دی او ریکارډ میکرو باندې به تاسو کلیک وکړئ زموږ دریم نمبر میکرو دا نام ته ضرورت نشته شارټکټ ته ضرورت نشته اوس به تاسو اوکې ووهئ کله مو چې اوکې بټن کلیک وکړو په دې باندې اوس هغه ډیټا چې موږ پاس لینک ورته ورکړی دی هغه ټوله انتخاب کړئ کنټرول سی کافي ډیټابیس شیټ ته به راسئ دلته به کلیک وکړئ بیا به وروسته تاسو یوز ریلیټیو ریفرنس باندې کلیک وکړئ او کنټرول اپ ایرو باندې به تاسو څنګه کړئ بیا کلیک وکړئ لاندې به څنګه کړئ بیا خالي ډاون ال کیو وهي کنټرول الټ وی به تاسو بیا پریس کړئ والیوز او اوکې زموږ ډیټا ته څنګه شوله انټر شوله زه هم تر ازم په هم کې اوس په واپس دته زه آل بډر انتخابوم سایز باید ولس شي سنټر تم باید برابر شي ډیټ فارمټ کې تغیرات راولم کنټریو ورته تاسو ونیسئ ډیټ دا ډیټ صحیح دی ډیټا برث لپاره کنټرول بټن تاسو ونیسئ زه ورته دغه تاریخ انتخابوم د دې دغه سیل به تاسو څنګه کړئ غټ کړئ وروسته به تاسو راشئ په دغه ځای کې به دا څه غټ کړئ دلته به کلیک وکړئ او بیا به تاسو ډیولپر ټاب ته راشئ دا به څنګه کړئ غیر فعال کړئ راځم انټي فارم ته په انټي فارم کې به تاسو ټوله ډیټا د کنټرول بټن په ذریعہ باندې سلیکټ کړئ بغیر له لاندې سیل څخه په دې کې مونږه فارمولا اپلای کړې ده په تاسو کیبورډ کې ډیلیټ ووهئ وروسته به تاسو دلته کلیک وکړئ او دغه ریکارډ به څنګه کړئ سټاپ کړئ زه اوس یو انټري کوم چې زمونږ د میکرو کار کړی که نه زه ورته لیکم علي د ښوونځي نام یې رحمان بابا اډرس چې دی وفاته خوست تاسو څنګه چې مکرو اوس رن کوئ په ویو باندې کلیک وکړئ ویو میکروز ته ویو میکرو او زموږ دریم نمبر میکرو چې ده دا موږ رن کوو دلته زموږ میکرو څنګه رسمنی کار وکړو ځکه دلته راشم ډیټابیس ته زموږ ډیټا دلته شته دغه ده علي او واحد دلته پکې انټر شوي ده او پاس به تاسو راشئ انټي فارم ته په انټي فارم کې به تاسو په سیو ډیټا په دې بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ اساین میکرو ته راشئ او بیا به دریم نمبر میکرو انتخاب کړئ اوکې ووهئ موږ بټن څنګه شو په الحال کار کوي که چېرته تاسو غواړئ ډیلیټ بټن هم فعال کړئ لکه زه ورته لیکم احمد غلطي وشوله اوس زموږ څخه غواړو دا ریکارډ څنګه شي مثلا ډیلیټ شي د ډیلیټ لپاره به مونږ رسمن اوس څه کوو دلته به تاسو ډیولپر ټاب ته راشئ او میکرو باندې کلیک وکړئ څلورم نمبر میکرو زموږ د ډیلیټ شوله تاسو به اوس ټول دغه سیلونه د کنټرول بټن په ذریعہ باندې انتخاب کړئ بغیر له لاندې سیل څخه چې موږ تاریخ پکې ذکر کړی دی او پاس ډیلیټ بټن تاسو وایي په کیبورډ کې دلته به کلیک وکړئ سټاپ ریکارډینګ باندې بیا واپس کلیک وکړئ زه اوس راځم دلته مثلا یو څه پکې نوشته کوم بیا زه راځم او دې ځای ته ویو ته میکرو ویو میکرو څلورم نمبر رن زموږ میکرو څنګه شو کار یې وکړو که زه غواړم د بټن زه فعال کړم تاسو په اساین میکرو باندې کلیک وکړئ څلورم نمبر میکرو څنګه کړئ انتخاب کړئ اوکې اوس ګورئ تاسو یعنې که تاسو دلته ریکارډ انټروئ یوازې څه ووهئ ډیلیټ ووهئ زموږ ریکارډ ختمیږي رسمن او که چېرته تاسو فرض مثال او کریم یې کاریم نجیب تاسو په سیو ډیټا باندې کلیک وکړئ
او دلته به تاسو واپس ډیټابیس ته راشئ. په ډیټابیس کې به زموږ دغه ریکارډ دلته ثبت شوی وي. یوه بله خبره باید وکړم، په دې پاس ځای کې دغه ځای ټول زه انتخابوم ورته او بیا به زه انزرټ ته راشم هوم ته. په هوم کې به تاسو انزرټ رو باندې کلیک وکړئ. یوه بله رو به دلته مونږ انزرټ کړو، دومره واسطه. بیا راځم دلته فارم ته. اوس به تاسو مخکیني هغه ته د هغه سره لینک ورکړئ د دې ځای سره. دلته د دې نه به مونږ یوه کاپي واخلو، کنټرول سی، او دلته به راشئ ډیټابیس ته، کنټرول وي پیسټ. دلته مونږ لیکلی د ډیټابیس او دغه تاسو څنګه کړئ ورته رینیم یې کړئ. بیا به تاسو په دې باندې بیا کلیک وکړئ، کنټرول ای انتخاب کړئ، هم ته راشئ، د دې سایز هم څه اندازه ورته غټ کړئ. اوس په دې باندې تاسو واپس بیا کلیک وکړئ، هایپر لینک ورکړئ. څه چې د هایپر لینک ورکړئ پلیس آن دیس ډاکومنټ دا ورته انتخاب کړئ. دلته لیکم ورته مثلا انټي فارم. اوکې، کله چې زه واپس دې ځای لاړ شم کلیک وکړم، ما انټي فارم ته رسما څنګه کوي داخلوي. په ډیټابیس بټن باندې به تاسو بیا کلیک وکړئ، دلته به هایپر لینک ورکړئ، څه چې ته ان دس پلیس ان دیس ډاکومنټ، او بیا به تاسو په ډیټابیس نه یعنی په چی باندې کلیک وکړئ، په ډیټابیس باندې کلیک وکړئ. دغه دی. اوکې، زه راځم دلته کلیک کوم، مونږ رسما د ډیټابیس مین شیټ څنګه کوي د بټن په تور باندې موږ کولی شو چې لاړ شو. دغه د لنډه اسانه طریقه وه. امید دی چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. که ویډیو مو خوښه وي نو درسره لایک کړئ، درسره شریک کړئ، له ملګرو سره شریکه کړئ، او زما د یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کړئ، تر څو چې پاینده کې زموږ له نورو درسي ویډیوګانو څخه برخمن اوسئ. لاندې که چېرته تاسو غواړئ چې دغه فارموله چې موږ اپلای کړې ده په دې باندې تاسو سپین رنګ اپلای کړئ او د ټیکسټ لپاره تاسو سپین رنګ وټاکئ. وروسته به تاسو راشئ ویو ته. په ویو کې تاسو ګریډ لاین څنګه کړئ د ختم کړئ. دا زموږ یو زبردست سټوډنټ رجسټریشن فارم پلس ډیټابیس و چې تاسو په دې ویډیو کې په مکمل ډول باندې ولیدو. تر بیا ښې چارې د الله په امان ښه وخت ولرئ.